بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو نن تاسو ته دویم پریکټیکل خیمه او دویم پریکټیکل موږ سره داسې دی کچري موږ سره کوآرډینیټ د یو پوینټ نه وي نو موږ به مطلب سروې څنګه سٹارټ کولی شو. د سروې سٹارټ کولو دپاره به تاسو داسې ځای کې مشین ولګوئ چې بالکل تاسو ته اوورآل یخکاري دا هغه ځای چې کوم کوآرډینیټ ته تاسو به ځان ته ایزوم کوي مطلب تاسو به فرضي کوآرډینیټ ورکړئ د یو پوینټ ته. ما دلته کې چې کوم کوآرډینیټ یوز کړی دی هغه 2000 دی او الیویشن چې کوم دی هغه 100 استعمالومه. نو د دې طریقې کار څنګه دی تاسو به ووینئ چې دا مونږ څنګه کوو. په دې کې دوه درې شیزونه زده کولو والا دي. نارت مونږ څنګه ځان ته سیټ کوو او کوآرډینیټ فرضي مونږ ځان ته څنګه سیټ کوو. نو ما آن بٹن پریس کو مشین مونږ سره چې کوم دی دا آن شو. نہ مشین ان کے دو نہ بات سے کم دے دا جوب طریقہ ما تاسو ته خود لیوا زب اسکیپ بٹن پریس کما نو دا ما سره کتلې شی مین سکرین دے نو مون پ میموری کې کار کړو نن بتا تاسو ته پ مایرمنٹ کې کار کوو نو پ ایف 1 باندې مایرمنٹ ته دا بتا تاسو پریس کړئ. تاسو دل تلان دی دلې شی مون سره کوارډ دے او زه چې کله کوارډ پریس کما نو ما سره دا انټرفیس راشي. ٹھیک شو جی. نو زه اورینټیشن سټیشن اورینټیشن کوم نو زه بس سمپلی انټر کما او سټیشن کوآرډینیټ به دوباره انټر کما. ما چې په دې کم دی باندې مشین لګولې د دې ځای کوآرډینیټ ما ایزوم کړی دی ځان ته. ٹھیک شو. ما سره اوریجنل کوآرډینیټ نشته دی او نه ما سره د پیر نه سه بینچ مارک شته. اولنې سروې سٹارټ کوم یا سوسایټي ده یا سه ورکوټ شانتي سروې ده نو زه هغه کوم. ما 2000 چې کم دی ما دا نارتھ ایسټنګ ایزوم کړی دی او الیویشن چې کم دی ما سره 100 دی. زه اوس د دې هایټ معلومومه چې ما سره د دې پوینټ چې کم ما ځان ته زوم کړی دی د دې چې کم انسټرومنټ هایټ دی هغه څومره دی تاسو دلته کتلی شئ 5 فوټ دی. نو زه به څه کوم زه به دلته خپل مشین ته راشم او لاندې چې کم ما سره انسټرومنټ هایټ دی په دې کې به زه 5 فوټ ورکړم. اول نه پکې ورکړی شوی دی که تاسو چرته ایډیټ کول غواړئ نو تاسو به د ایرو کی نه لاندې راشئ. د ایرو کینه چې لاندې راشي تاسو به ایډیټ کوي په ایډیټ کې چې څومره هم هایټ وي تاسو هغه ورکولی شئ. نو ما سره دلته کې 5 فوټ دی د فنکشنس کې به زه دباب کوم او 5 فوټ په زه په دې کې انټر کما. لاندې چې کوم ټارګټ هایټ دی دا د پریزم هایټ وي په ټارګټ هایټ کې تاسو دلته کې د پریزم هایټ ورکولی شئ چې تاسو سره د پریزم هایټ څومره دی. نو چې څومره هم تاسو هغه هایټ دلته کې ورکولی شئ. نو زه به سمپلی سو کما اوکے وکما دلته کې چکل ما اوکے کو نو زه به مین سکرین ته دوباره راشم او مینس ته ولاړ شم. اوس ما سره د سټیشن چې کوم کوآرډینیټ دغه سیټ شولو اوس په ځان ته نارت سیټ کوم چې زما نارت کم سیټ ته دی. نو کم پاس په تاسو سره موجود دی اول نه به تاسو ځان ته یو پوینټ ټارګیټ کړی چې دا زما سره نارت دی. نو ما آلریډي ما ځان سره یو پوینټ سیټ کړی دی. نو زه به اوس بدی کې دا فنکشن نظمه او زیرو سیټ وګورم یا او سیټ وګورم. ټیلیسکوپ پس تاسو د اول نه په نارت باندې سیټ وي نو زه به سب کوم اوس په او سیټ یا زیرو سیټ زه ګورم. نو ما د فنکشن کې نظر آلم ما دوه ځلې او سیټ پریس کو نو تاسو اوس دلته کې ایچ اے آر اینګل کتلی شي جدا زیرو زیرو شوه. نو ما د اول نه ځان ته یو پوینټ سیټ کړی و چې زما د نارت نه په هغه باندې ما فوکس کو او اینګل چې کوم دی ما په زیرو باندې سیټ کړل. اوس ما چې کوم دی رایټ اینګل باندې تاو کړلو نو چې څومره هم د ټیلیسکوپ او د نارت په منځ کې اینګل جوړیږي هغه تاسو دلته کې کتلی شئ. دا اینګل چې کوم دی دا د زیرو نه والا 360 ډیګري وي ځکه چې ټوټل سیشن چې کوم دی هغه په هول سرکل بیرنګ کې کار کوي. نو زه اسې دوباره ځان ته د اینګل په ټینجنټل سکرو باندې یا سلو مومنٹ چې کوم سکرو دی دا هغه نظمه او واپس ځان ته نات ګورم چې آیا ما دا نات کم سیټ کړی وو دا زما سره باقی زیرو دی. نو ما سره بالکل فکس په خپل ځای باندې راځي. زه به لږ وګورم چې هغه پوینټ ما سره راځي. ما ټارګیټ کړی وو اول نه ځان ته بالکل ما سره چې کوم نارتھ اینګل ده هغه بالکل ما سره په خپل ځای باندې سیټ ده. نو اوس څه کولی شئ کوآرډینیټ ته مونږ ځو او ابزرویشن ته ځو. مونږ به ځان ته پریزم کېدو کچیر زه د روډ سروې کوم یا د بلډینګ سروې کوم نو تاسو کتلی شئ چې دا پریزم ما ځان ته کیښودلو
او د 10 سره چې کوم انګل جوړیږي هغه په 60 ډیګري ده. نو زه به څه کوم نو په دې باندې زه اوس کوآرډینیټ حالم. که تاسو سره د روډ سنټر لاین وي یا د بلډنګ کارنر وي یا اس بلډ سروې یا کس هر قسمه چې کومه سروې وي نو تاسو اوس په دې کې سروې کولی شئ. مونږ څه کوو مونږ سره یو ریکوایرمنټ چې کومه د بلډنګ یو کارنر دی هغه مونږ ټارګیټ کوو. چکل ما ٹارگیٹ کو سر سکھو ماں زدل تک کوآرڈینیٹ تھا زما آبزرویشن تھا زما اور آبزرویشن کے وجہ سمپلی سو کا ماں انٹر بکما چکل ما انٹر کو اس دے زے کوآرڈینیٹ چکم دے یا دا نار سارا انگل چکم دا غما تا رالا نو دا اس زان سارا بیا مونگا ریکارڈ کو نارت انگیسٹ انگم رالو اور ما سارا چکم دے دے انگل رالا نظر ریکارڈ کوم نو آر ای سی چکم دے مونږ سره په ایف 4 باندې دی ما پریس کلو کوډ تاسو کتل شي کوډ څه شي وي د روډ سنټر دی د روډ لفټ سایډ دی یا رائټ سایډ دی یا الیکټریک پول دی تاسو چینج کولی شئ. نو پی ٹی نمبر ما سره 14 روان دی تاسو 1 2 3 مطلب په سیکوینس کې هم دی شي نو تاسو د پیولو دپاره ما انټر کو ډایرکټ. اوس دویم پوینټ دپاره مونږ سره چې کوم مشین دی هغه ریډي دی نو دویم پوینټ چې کم تاسو سره په کم ځای باندې هم راځي هغه ځای به تاسو پریزم کې د هیلپر ته به ووایئ یا اسسټنټ ته او ډایرکټ په او بی ایس تاسو پریس کړئ آبزرویشن. چې کله تاسو آبزرویشن پریس کړئ نو دا هغه ځای کوآرډینیټ او اینګل وغیرہ به او الیویشن تاسو سره راشي نو دا د هغه ځای ریزلټ دی نو تاسو دا ځان سره هم ریکارډ کولی شئ. او که تاسو ته زموږ د ویډیوګانې ښې لګي نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. نو ملاوی گو پر روانہ ویڈیو کی پریکٹیکل نمبر 3 کی. اللہ حافظ.